السلام علیکم زه ایمل یار ساجد یم تاسو ته خراغلاس ویم په دې لچ ټول رک روغ اوسه د جاوا سکرپټ د کلاس 350 سم ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ تاسو سترنګ میټرز باندې خبرې کوو نو زو مخ کې لکه څنګه چې تاسو په سلیټ کې ګوره په جاوا سکرپټ کې موږ سره سترنګ لپاره میټرز زیات دي خو د هغه جملې څخه نون از دانی ما راټول کړی دي چې دا به تاسو ته یو تشریح کوم چې دا موږ سره سلسله لپاره استعمالیږي او موږ څنګه کولای شو لدی څخه کار واخلو لکه څنګه چې ما وی نور هم شته موږ سره خدا هغه میټرز دي چې ډیر زیات استعمالیږي نو پم دې خاطر ما دا راټول کړ تر څو په خپل روان پروجیکټس کې تاسو لدی څخه کار واخلې نو په دې کلاس کې چې موږ کوم وایو یا په دې ویډیو کې چې موږ وایو هغه دا میټرز دي موږ سره لمړنه چې کوم سره لند دي دا موږ سره میټر نه دي دا موږ سره پراپرټي ده باقي نور ټول میټرز دي د پراپرټي او د میټر ترمنځ تاسو باید فرق وپیژنې پراپرټي هغه ته ویل کیږي چې د هغه مخه ته قوسونه نوي او میټر هغه ته ویل کیږي چې د هغه مخه ته موږ سره قوسونه وي میټر موږ سره د سوي لکه فنکشن غوندي عام فنکشن چې موږ اخلو نو د هغه چې کله هغه کال کوو د هغه مخه ته موږ قوسونه چوو میټرز هم موږ سره په حساب یو فنکشن ده خو چې کله موږ ابجیکټ کې دننه کلاس کې دننه اخلو نو هغه موږ سره میټرز سي نو صرف تاسو دا یاد لرئ چې کله هم پراپرټیز تاسو راځي نو پراپرټیز ته مخې ته قوسونه نه وي او میټرز چې راځي نو میټرز ته مخې ته قوسونه وي چې کله هم تاسو جاوا سکرپټ کې کار کوي او د میټرز کډیمه اوري نو تاسو پوښیږئ د هغه مخې ته به دا قوسونه خامخا موجود وي نو لمړنه چې موږ سره د لند ده لند موږ سره پراپرټی ده او دا موږ سره ریټرن ټوټل کریکټرز دا موږ سره د سترنګ هغه مکمل تعداد ریټرن کوي چې سونه تعداد دی دي ټول اور کیس ده چې کله غواړو خپل سترنګ کوچنی او تور ته واړو ټو اپر کیس ده چې خپل سترنګ غټو تور ته واړو انکلودز ده چې دې کې موږ یو سر سرچ کوو او چې کچیر ته هغه پیدا شي نو موږ ته ټرو ریټرن کیږي او که پیدا نشي موږ سره فالس ریټرن کیږي start with the star string د چی شنه شروع شوې ده کچې ته هغه پیدا شي نو true return کیږي او که پیدا شي false return کیږي ends with the star string چی سره ختم شوې ده نو کچې ته پیدا شو true return کیږي او که پیدا نشو false return کیږي search ده د یو څه پاره search کوو په string کې کچې ته هغه پیدا شي نو هغه کوم position چې ده هغه موږ ته return کوي چې هغه په کوم index یا په کوم position کې موجود ده index of the یو کریکٹر ورکو یو سو ورکو غوړ چې د هغه کوم پوزیشن چې د هغه پیدا کوو نو دلته به تاسو ته ریټرن انډیکس انډیکس به تاسو ته ریټرن کوي چې دا په دې انډیکس موجود دی او لاست انډیکس صاحب دی موږ سره دا هم موږ سره د انډیکس باندې کار کوي خو دا د اخرې خوانه کار کوي او پسې موږ سره ډیپلایز دی چې کله موږ غواړو یو ورډ یا یو کریکٹر یا یو لغات د بل لغات سره بدل کړو یا ریپلیس کړو نو موږ د دې میټډ څخه کار اخلو نو زوی ډټر ته او په دې باندې عملن کار کوو نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا هم زه خپل اډیټر کې ما د اچ ټی ایم ایل بیسیک کوډ دمو سره د هغه نه علاوه مو سره جاوا سکرپټ دی چې په دې کې به مو خپل جاوا سکرپټ کوډ لیکو چون موږ جاوا سکرپټ کې ډیر زیات کار وکړو نو اوس موږ د هر څه سره بلد شو یو نو هغه ریلوډ کیسه ما ختمه کړه لیف سرور مې نستټ کړه چې ځکه لږ چینجز راولم نو هغه به تو ما دلته مو سره راځي مثال کله تراشم او ورته لیکم چې ډاکومنت دات رائټ او دلته میسج پرنټ کوم چې هلو نو ګوره چې کله زه دلته سیف کلک دلته دا فایل سیف کوم دلته به دا خپل اوتومات پرنټ کیږي کنټرول اس نو ګوره حال دمو سره پرنټ شو نه دی ویل کیږي لیب سرور دا مې دل خاطر کو تر څو زمون کار اسانه وي بار بار براوزر ته تلو نه خلاصو چې ریلوډ باندې کلک کوو نو اوس راځو خپل سترنګ میټرز باندې خبرې کوو لمړنه چې موږ سره کوم یو دی هغه پراپرټي دا نو د هغه لپاره ځ راځم یو ویریبل اخرم د سترنګ په نوم باندې او دته یو سترنګ لیکم لیکم ورته چې لټس learn java script with AYS stick دا سترنګ مولیک اوس راځو یو بل ویریبل اخلو د ریزلت په نوم باندې او دلته به موږ خپل د سترنګ مانیپولیشن کوو په دې کې چې څه میټرز دي هغه استعمالو او لاندې راځو ډاکومنت دات رایټ تا او ورته ګورو چې موږ کوم کار مونږ کوو ریزلت کې چې سره راځي هغه پرنټ کوو تر څو ګورو چې مونږ سره څه چینجز راغلي نو اوس راځو لمړنه چې مونږ سره کومه پراپرټي ده هغه لند ده کچې ته دراشم سترنګ ولیکم او ډاټ ور سره واچوم لند ولیکم نو دا به مونږ سره چې کې دا به مونږ سره د سترنګ مکمل لند ریټرن کوي چې دلته مونږ سره سو کریکټر په دې کې موجود دي چې کله کنټرول اس سیو کړم نو تاسو ګورئ چې مونږ سره 15 دیرش ریټرن شو مطلب دی چې مونږ سره 15 دیرش کریکټر موجود دي کوم له دې ځینې سٹارټ شو شو حساب شروع کو ته دې پر راو رسیدو نو دا به مونږ سره شو شي 15 دیرش کریکټر شي په دې کې مونږ سره سپیس هم کاونټ کیږي او که یوازې زراشم او دلته دا ټول لریکم لټس پرېدم دا لریکم زه
سیو وکړم نو تاسو ګورئ موږ سره سلور ریټرن شو دغه د موږ سره سلور کریکټر دی 1 2 3 4 نو چې کله هم تاسو د سترنګ لند معلومول غواړئ چې موږ سره سونه لند دی دی یعنی دلته موږ سره سونه تعداد کې کریکټرز موجود تاسو کولای شئ د ډاټ لند څخه کار واخلئ دا موږ د اری سره هم استعمالول شو چې هغه ماته تاسو مخ کې کلاسونه کې ویلې دین ورسته موږ سره ټو اپر ټو لاور کیس میتھډ دی نو کچې تر شو سترنګ دا ټو لاور کیس ورته ولیکو او اخر کې ولکه وسونه واچو نو دې سره به زموږ د سترنګ کوم غټ توري ټول به واړی شو زموږ مکمل سترنګ به په وړو ټول راځي یاد بساته موږ د جاوا سکرپټ چې میتھډز لیکو نو هغه کیمل کیس کې لیکو کیمل کیس مطلب لمړنۍ تورې به وړو کوي باقی هر لغت چې شروع کیږي د هغه لمړنۍ تورې به موږ سره وی لکه تاسو ګوره لاور کې لمړنۍ ال غټ دی کیس کې هم غټ دی او ټو چې موږ سره کوښښ نه دي او چې کله دا سیف کړم نو تاسو ګوره چې هغه جمله د موږ سره پرنټ شو ټول په وړو تورو دي کچې ته دراشم دلته ګوره موږ سره ای او اس ټیک غټو کې لیکل شوی دی دلته جاوا سکرپټ هم لمړنۍ تورې غټ دی وته هم دی لرن او لټس هم دی ټول په وړو تورو شو همدا ډول کې راشم د ټو لاور کیس په ځای ټو اپر کیس ورته ولیکم دغه هم سره ما خبره ده لومړی تورې به ټول ورډ کې یو دویم لغت شروع کی د هر لغت لومړی تورې به غټي د تویل کی کیمل کیس چې کله دا سیف کړم نو تاسو ګورئ زموږ چې کومه جمله ده هغه مکمل په غټو تورو شو او یا هم کیپیټلایز شو د دې نه علاوه موږ ویلو نو موږ سره انکلودز ده انکلودز کی موږ یو سچ سرچ کو چې آیا په دغه جمله کې دغه لغات دغه کریکټر شته کنه نو سترنګ دات انکلودز لیکو او دلته راځو هر څه چې تاسو سرچ کول غواړئ هغه تاسو ډبل کوټس کې ورته ولیکئ مثال ورته هم چې لرن مال پیدا کا که چې لرن پیدا شي نو موږ سره بدلته ټرو ریټرن شي او لرن پیدا نشي نو موږ سره بدلته فالس ریټرن شي په الحال موږ سره ایس هم پرنګ نشو نو ګورو چې څه ستونزه ده اخر کې دلته موږ سره ای پاتې سیف نو تاسو ګول د موږ سره ټرو ریټرن شو ټرو ولې ریټرن شو چې د موږ سره لرن په نوم باندې یو لغت موجود دی کله راشه مرټولی کوم چې موږ سره ای او اس سرچ کا سیو وکړم نو تاسو ګوره بیا هم د موږ سره ټرو ریټرن شو او که دغه ای او اس یو تورې غټ نور وړو لیکم سیو وکړم نو تاسو ګول د موږ سره فالس ریټرن شو فالس ولې ریټرن شو ځکه دغه کوم میتھډ چې موږ استعمالو د موږ سره کیس سنسټیو دی یعنی کچر تاسو یو څه سرچ کوئ نو همغه ډول بیلی کې څنګه چې تاسو سره په سترنګ کې موجود دی کچر تاسو سترنګ په غټو تورو موجودی او تاسو په وړو تورو سرچ کوئ نو دا به تاسو سره نه فند کوي او کچر تاسو په وړو تورو لیکلی او دلته په غټو تورو سرچ کوئ بیا هم تاسو سره نه پیدا کوي نو دلته موږ څنګه لیکلې په همغه ډول بدل تاسو انکلودز کې سرچ کوئ نو تاسو سره بعد دی ریزلت راځي یا به که پیدا شي ټرو راځي که پیدا نشي فالس راځي اوس به ځینې ملګري وایي چې د موږ سره استعمال څه دی دا موږ اکثره وخت کنډیشن پاسا استعمالو چې کله موږ پروجیکټس کوو نو هلته دیف کنډیشن پاسا د استعمالو مثال موږ ورته وایي چې ته موږ سره په دغه سترنګ کې دغه موجودو نو دغه نور څه دغه کار وکړو که موجود نو موږ سره دغه کار وکړو نو دا موږ بیا مخکې پروجیکټس پرې کار کوو بل موږ سره سٹارټ وذ دی starts with شروع کیږي لسه سره نو starts لیکو او with لیکو start د سینمیز کځي راشه مرته لیکم چې let's نو پدې کې به موږ سره to return کیږي ځکه چې زمون کومه جمله چې د هغه په let's سره start کیږي کله دې سره ts لري هم کړم او save کړم نو بیا هم سره to راځي او کچیر ته د دوړه پریدم او سر کې راشم دلته ال ای لري کوم save کړم نو موږ سره false راځي ځکه چې زموږ جمله په ټي اس نه بلکې په ال ای باندې شروع کیږي نو دي توازی کیږي starts with او که چې درا شو همدغه ends with ولیکو ends with زموږ جمله په چې ختميږي نو په الحال موږ سره فالس راځي ځکه چې اخره کې موږ سره ای سی ایچ دی او یا هم ټیک دی یا نل د موږ سره چی راځي که چې درا شو مدل ته ټیک ولیکم سیو کړم نو تاسو ګورئ موږ سره د ټرو راځي ځکه زموږ جمله چې دا هغه په ټیک باندې ختميږي او که اخر کې ډاټ واچوم سیو کړم نو بیا هم موږ سره فالس راځي ځکه اخر کې موږ سره ډاټ نشته او کدي جمله کې ډاټ واچوم سیو کړم موږ سره ټرو راځي نو دا موږ سره سٹارټس وذ ګورو چې زموږ جمله په کوم توري باندې شروع کیږي او اینډس وذ موږ ګورو چې زموږ جمله په کوم توري سره ختم شي دی دا غیر علاوه موږ سره سرچ دی سرچ کچیر د راشم ته لیکم چې سرچ او د یو جمله یو لغت ورکم یا یو کریکټر ورکم مثال د تو ورکم چې ما سره وېت پیدا کا او لمړی تور د وېت غړ د نو غړ لیکم سیف نو تاسو ګورئ مو سره د دې نو نمبر راغې نمبر مطلب دی دا غ پوزیشن مونږ ته چې کوي خي کچیر ته مونږ لدیز نه تر دې پورې حساب شروع کوم دا مونږ سره په 20م نمبر باندې پروت دی هم دا ډول کز راشم دلته او ټیم چې ما سره لټس وګوره
سیو کړم دا ګورم سره پزیرو باندې شروع کی پزیرو ولې انډیکسینګ چې ده هغه موږ سره لیزرو نه کیږي تاسو په اری کې ویلې چې کومه تاسو تشریح کړې ده نو انډیکس موږ سره لیزرو نه شروع کیږي دلته موږ سره ریټرن شو چې 0 ځکه ال موږ سره چته ده په 0 کې پدې که زرا شم دلته او ټول کوم چې لرن سیو کړم نو دا موږ سره په پنځم نمبر راغی ګوره کې شمار کو ال موږ سره 0 شو ای 1 شو ٹی 2 شو ایس 3 شو او دا موږ سره د سپیس چې ده دا پکې نه کاونټ کیږي او پنځم موږ سره ال ده نو موږ په دې ډول کولای شو د سرچ څخه کار واخلو کله چې موږ سره کوم لغت چې موږ ورکړې کوم کریکټر چې موږ ورکړې هغه پیدا کیږي نو موږ سره به د هغه کوم پوزیشن چې ده هغه به موږ سره ریټرن کیږي ابل موږ سره انډیکس اف ده انډیکس اف چې کله موږ یو کریکټر ورکړو نو موږ سره د هغه کوم انډیکس چې ده د کوم چې کوم پوزیشن ده هغه موږ ته ریټرن کوي نو که زه ټول کوم چې انډیکس اف او اف کې به او غټ لیکي او ټوم چې دی ویت او سیو کړم نو دا موږ ته ریټرن کوي چې دا موږ سره په دویشتم پوزیشن دی ځکه چې دا موږ سره په دغه ساحه کې موجود دی که چېرته موږ د دې ځینې سٹارټ شروع کوو حسابو کوو د دې تر رسیدو نو دلته موږ سره د دویشتم انډیکس راځي که زه راشم دلته ټول کوم چې لرن وګوره یا ال ای وګوره او دا سیو کړم نو د ګوګل موږ سره دلته 0 کې راغی ځکه چې موږ یې لرن نه بلکې د موږ سره ال ای پیدا کړو سر کې موږ سره ال ای موجود دی که چېرته راشم ور سره ا هم لګوم او سیو کړم تاسو ګورئ موږ سره پنځم پوزیشن کوي ځکه چې اوس لرن تر راغلی کدل تاسو نه موږ حساب شروع کړ درځي پور راځو دلته موږ سره پنځم پوزیشن شروع کیږي لاست انډیکس اف هم دی دا موږ سره د لاست نه شروع کوي لاست انډیکس اف پدې کې هم تاسو ته انډیکس ریټرن کوي چې دا موږ سره پینډیکس پوزیشن باندې موجود دی دلته چې موږ سره کوم سرچینګ شروع کیږي هغه ل دې صحیح نه شروع کیږي او دلته ان لاست انډیکس نام نه سرچینګ شروع کیږي هغه موږ سره ل دې صحیح نه شروع کیږي مثال کله دراشه مخره کې هم زه یو لرنو لیکم او دلته راشم ال غټو کې کوم سیو کړم نو تاسو ګورئ اوس موږ سره وی شری ریټرن کو ځکه دې سٹارټ ل دې صحیح نه کړی او دې ځن چې سٹارټ داخل لومړی دې ډالرن پیدا کوي چې ډالرن پیدا کړی نو موږ سره دا انډیکس ریټرن کوي او که چې ته دراشم دا لاست ټیلر کوم یواز انډیکس اف فریدم نو موږ سره به لومړنه لرن پیدا کوي تاسو ګورئ موږ سره په الحال دا پیدا شو نو انډیکس اف چې ده هغه سر نه شروع کوي او ګوري چې ورډ پیدا کی او لاست انډیکس اف چې ده هغه اخر نه شروع کوي او ګوري چې هغه ورډ پیدا کی ابل موږ سره ریپلیس ده موږ سره دا سترنګ دی او غواړو د دې چې یو لغت دی کې یو کریکټر بدل کړو مثال ته ویم چې جاواسکرپټ لری کا او د جاواسکرپټ په ځای ماتل د چیرې والا پی ایچ پی را والا که دا سیو کړم نو دلته مونږه انډیکس اف لګولې دي نو د انډیکس اف بلر کو او دلته به ټول ګو ریپلیس سیو اوس ګوره مونږ سره الټس لرن پی ایچ پی جاواسکرپټ ختم شو پی ایچ پی راغی هم دا ډول کزرا شم ټویم چې ای وای اس لری کا سیو کړم نو تاسو ګوره مونږ سره د ای وای اس په ځای مونږ سره پی ایچ پی راغی نو مونږ ریپلیس کولای شو هر لغت چې وي مونږ سره هر کریکټر چې وي مثال زور ته ویم چې مونږ سره ای لریکا نو لمړی به چې موږ سره لټس کې ای پیدا کیږي هغه بدر کوي او موږ سره پی ایچ پی لیکل کیږي نو دا موږ سره د سترنګ یو سیمیټرز چې ماته سره تاسو ته په دې ویډیو کې وی د دې چې کوم باقی میټرز دي هغه بس تاسو په دې بل ویډیو کې ویم چې کله دې ویډیو چې کوم لند دی د چې اندازه د هغه ډیریږي نو خو دې کې پر موضوع پوښو سه که بیا هم څه پښتنه وي څه غښتنه وي تاسو کولی شئ مله کمنټ پرېږدئ تر بیا چې راځم تاسو په خوده سپارم ما په دواګانو کې یاد ساتئ د خوده پامه